السلام علیکم ګرانو کتونکو د انګازی ټی وی په پروګرام ادبی سیری سره ستاسو قربا بیت سمر افریدی حاضر دی. سلامونه نیکی له احترامات قبول کړئ. ملګرو لګه څنګه تاسو ته معلومه ده چې په ادبی سیری کې مونږ تاسو سره ادبی سیری مخامخ کوو، یعنی د یو شاعر ادیب سره مرکه کوو. نن په پروګرام ادبی سیری کې مونږ سره د ملاګورو د سیمې یو نوموړی شاعر، یو درون شخصیت عمر زمان عمر صاحب موجود دی. د ته په خپل پروګرام ادبی سیری کې په خیر راغلی او ستړی مشي وایو. عمر زمان صاحب په خیر راغلی او ستړی مشي. ډیره مننه ستاسو هم ستړی مشي، او زه ستاسو ډیره زیاته مننه کوم، شکریا ادا کوم چې تاسو زه خپل سټوډیو ته راوختلم او مالم د دې ځای نه د خپلو خیالاتو د اظهار مو کرا کړه. بیا هم ستاسو ډیره مننه، تشکر ډیره مننه. قربان کا په لنډو الفاظو کې د مینوالو سره خپل په جنگلو کړی نو خبوي. خپل نوم مې عمر زمان دی او تخلص مې عمر دی. د والد صاحب نوم مې عبدالزمان دی. په کام ملاګورم او په ملاګورو کې د احمد خیل سپین شیخ تپې سره تعلق لرم. تر دولسم جمعات پورې مې تعلیم حاصل کړی او په 15 جنوري کال 1991 کې زیږیدلی یم. ډیره مننه صاحب. لگا تاسو ته معلومه ده چې مرکه کې مونږ د شاعر پیژنګلو کوو او دغه نه دا تپوسونه کوو چې یاره تاسو د شعر او د ادب آغاز د کله نه کړی، نو دغسې به ستا نه مونږ دا تپوس وکړو چې د شعر او ادب آغاز مو د کله نه وکړو. سمر صاحب، داسې و چې زه کله په ابتدایي زده کړو کې وم، یعنی پرایمری کې وم، نو په هغه وخت کې چې په نصاب کې د ماشومانو لپاره کومې نغمې وې نظمونه وو، په ځای د نثر دا به ما ډېر ښه لګېدل. نو ذوق او شوق زما د دغه ځای نه و. بیا په 2003 کې ما داسې شعرونه به ویل چې کافیه ردیف دې سره زه بلد نه وم، خو باقاعده شاعري ما د 2005 نه شروع کړې ده. ټیک، څوک ادبي استاد لري قربان؟ ادبي استاد مې د جمرود د سیمې یو نامتو شخصیت نوموړی نوم ښاغلی ریاض افریدی صاحب دی. مننه، شکریا. که په دې وخت کې تاسو خپل غزل مینوالو ته ډالۍ کوئ نو هغوی به هم ترنه خوندونه واخلي او موږ به هم ترنه واخلو. مننه، تشکر. بس یو څو مات ګډ لفظونه دي چې د چا له غمه زړه چې مې قرار چرته نه شو، د چا له غمه زړه چې مې قرار چرته نه شو، افسوس چې غتن زما په کار چرته نه شو. ډېره مننه، ډېره مننه. تر څو به دې آشنا په انتظار انتظار اوسم، تر څو به دې آشنا په انتظار انتظار اوسم، اخر د یوې ورځې انتظار چرته نه شو. ډېره مننه. او اظهار د محبت زما د ژبې سر لراشي، اظهار د محبت زما د ژبې سر لراشي، زه ډېرې هڅې وکم خو اظهار چرته نه شو. مننه. اظهار د محبت زما د ژبې سر لراشي، زه ډېرې هڅې وکم خو اظهار چرته نه شو. مننه. او کامونه د نړۍ د ترقۍ په لوري درومي، کامونه د نړۍ د ترقۍ په لوري درومي، بس دا خو یو پښتون دی چې پایدار مننه. کامونه د نړۍ د ترقۍ په لوري درومي، بس دا خو یو پښتون دی چې پایدار چرته نه شو. او د مکتی شعر دی چې دا ته بې وفا چې ترینه رستو رستو کېږي، دا ته بې وفا چې ترینه رستو رستو کېږي، عمر خو په خپل سر هم تر ایسار چرته نه شو. ډېر ښه، ډېر ښکلی واقعي ده چې ډېر ښه غزل دی واورولو. امید لرو چې مینوالو هم ترنه خوند اخیستې وي او موږ خو ترنه سیم واغستلو. عمر صاحب، کا دا راته ووایي چې د کوم شعر نه مونږ تپوس وکړو چې یاره تا په کوم صنف باندې لیک کړی دی؟ نو اکثر له مونږ ته شعر دا جواب راکوي چې په غزل مې ډېر زیات کار کړی. نو ستاسو څه خیال دی چې د خیبر ادب کې زیات شاعران چې مونږ ګورو یا په پښتونخوا کې چې ګورو نو په غزل یې زیات لیک کړی، تاسو څه وایئ دې کې؟ سمر صاحب، داسې ده چې غزل نور پښتونخوا کې هم شته، خو د خیبر خاوره چې کومه ده زه دا ګڼم چې دا خاص د غزل لپاره جوړه ده، چونکه د حمزه بابا د مکتب غړي دلته پاتې شوي دي او بیا حمزه بابا د هغې سرخیل دی، نو غزل به ولې نه وي. او زه هم غزل زیات لیکم او خوښېږي مې هم ډېر زیات. ډېره مننه عمر زمان. عمر صاحب، کتونکي بیا یو ځل ستا د غزل په انتظار وي، نو که یو بل غزل وته ډالۍ کې نو
ډیر بخوي مونږ هم ته خوند واخلو دغه سي او دی بون ته خوندونه واخلي ولنا یو بل مات ګډ غزل دی چې نخوګوي پمیانانو زړونه نخوګوي پمیانانو زړونه څومره سنگین وي د خوبانو زړونه واه واه ډیر ښه ډیر مننه او ته چې له ما سره یې څنګه کې آشنا ته چې له ما سره یې څنګه کې آشنا په دغه چوي د رقیبانو زړونه واه ډیر ښه مننه او دا ځنې ځنې انسانان دي منم دا ځنې انسانان دي منم خونه لري د انسانانو زړونه واه ډیر ښه مننه دا ځنې انسانان دي منم خونه لري د انسانانو زړونه او د پښتنو مې جنازې وتلې واه د پښتنو مې جنازې وتلې نه یخېدل د قاتلانو زړونه واه مننه زبردست مننه د پښتنو مې جنازې وتلې نه یخېدل د قاتلانو زړونه ډېر ښه او مکتې شعر د سمر صاحب چې حق وینا کوم په دې عمر چې حق وینا کوم په دې عمر رانه بدیږي د یارانو زړونه واه عمر صاحب دا بیا وایي مننه چې حق وینا کوم په دې عمر رانه بدیږي د یارانو زړونه ډیر ښه عمر صاحب ډیر ښکلی کلام دی واورولو کداره ته ووایې چې په ملاګوریو په سیمه ادبي غونډې کېږي څه کار زیار روان دی نو مونږ هم ترنه خبر شو او ملګري هم ترنه خبر شي الحمدلله لکه څنګه چې په نوره پښتونخوا کې ادبي هلې ځلې تاندې دي نو د ملاګورو سیمه هم د ادب په حواله ډېره زرخیزه ده او په خصوصا نوی پل چې کوم دی دوی کې جذبه ډېره زیاته ده توان پکې دی زموږ په ملاګورو کې درې ادبي غونډې روانې دي چې یوه د مشر شاعر محترم شاعر د ښاغلي منظر فریادي صاحب په سرپرستۍ کې دا ملاګوري ادبي ټولنه بل په کال 2015 کې موږ د ملاګوري ادبي ستوري بنیادي ښی چې زه خپله د هغې مشر سکرتر یم اسم خان قبایل صاحب چې کوم دی موږ سره صدر دی ښاغلی لالدار سحر صاحب زموږ سرپرست دی او بلا شی نور نوي کل شاعران هغه موږ سره په دې کې تړون لري هر میاشت چې کوم دی زموږ تنقیدي غونډه کیږي یو بله ټولنه ده د ملاګوري ادبي مشالونه په نوم باندې دغه ټولنې دي او دې نه علاوه نورې هم په خوشا چم گاونډ کې چې کوم دي نو هغې ته هم تګ را تګ کوو ټیک ډیره مننه عمر زمان عمر صاحب د پښتو ژبې ته تاسو په کوم خیال نظر باندې ګورئ لګه د نورو ژبو ادبیاتو سیال ده کنه ده بیخي سیال ده او د هغې غټه وجه دغه ده چې دغه شاعران غریبانان راغون شي د سل روپۍ چنده واچوي هم د دوی په هلو ځلو باندې دا پښتو ژوندی ده د سرکار سرپرستی خو تاسو ته معلومه ده چې نشته پښتو خو زموږ په نصاب کې هم نشته همدغه شاعران دي چې راغون شي او په دغه خپلو ماتو ګډو لفظونو باندې دا پښتو قایم او دایمه ساتلې ده او بیخي پښتو سیاله ده مننه قربان کا مونږ وی چې پښتو ژبه هم د نورو ژبو نه انشاءالله چې کمه نه او امید دی ربه لکه څنګه چې تاسو وویل چې مونږ تاسو وی کوشش دا چې دا د نورو ژبو سره هم سیال کو د هغې برابره یې کو محترمه کا په آخر کې نوی کول شاعرانو ته څه پیغام ورکې پیغام مې سمر صاحب بس همدغه دی چې شاعران صاحبان د خپلو کې اختلاف نه ساتي تنقید دی وشي خو د ادب په دایره کې دی وشي تنقید دی وشي خو د اصلاح دپاره دی وشي خو تنقید دی د چا په ذات نه کیږي او د ذاتی اختلافاتو یا د ذاتی مفاد دپاره دی نه کیږي بس دغه پیغام مې دی ډیره مننه عمر زمان عمر صاحب ستا ډیره مننه او شکریا ادا کوو چې راغلی او موږ ته وخت راکړو زه ستاسو ډیر زیات مشکور یم زه خپل یو کمزور انسان یم دغه جوګه نه یم خو بیا هم ستاسو مشکور یم چې ستاسو زره وختلم د انګازی ټی وی سټوډیو ته او مال مو د خپل خیالاتو د اظهار مکرا کړه زه بیا هم ستاسو یو جهان مننه کوم او ستاسو دغه کار او زیار ستایم ډیره مننه عمر زمان عمر صاحب قدرمنه ستایو جهان مننه کوم چې د خپل قیمتي وخت نه دی مونږ له وخت را کړلو لیدونکو اوریدونکو دا ودنن پروگرام ادبی سیری چې تاسو پکې د عمر زمان عمر ملاګوري صاحب سره په ادبی سیری د خدماتو باندې په ادبی
الو زلو باندې مشتمله ادبی سیرا واوري دا ان شاء الله ک جون وفا وکړه لا نو پر روان بل پروگرام کې به د یو بل ادبی سیرې سره مخامخ کیګو تر هغه وخت درنا ستاسو قربا عبد جان سمر افریدی غواړي اجازه د الله په امان.